بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو د پښتو یو ډیر خولي غزل سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. د شاعر یې راته پته نشته، که تاسو ته پته وي نو په کمنټ کې راته ووایئ. ډیر زبردست شعرونه دي، راځئ چې تاسو سره یې شیئر کړم. دې باغ ته د دنیا داسې انسان راغلی نه دی چې بیا ته په افسوس او په ارمان وتلی نه دی، لیکن هغه نیکان نه لري هیڅ په زړه ارمان چې نفس یې د ګناه په نجاست لړلی نه دی. او بل هغه زلمی چې خدمت د وطن کړی، تکلیف د کام د پاره یې تکلیف ګڼلی نه دی. که ته هم ارزومن یې چې د پاتې ارمان نشي ژوندون ته د دنیا دی جاویدان ویلی نه دی، نو پاسه یې پښتونه څه خدمت د وطن وکړه. غدار د ملک او کام چا په انسان شمیرلی نه دی. نور خوب د بیغمه مه کوه، پاسه را بیدار شه. چا خوب د بیغمه کې څه دولت موندلی نه دی. د ناستې په دعا کې د اثر نشته تر هغې په ملا چې کمربندې د عمل تړلی نه دی. په غار کې پروت زمری د شل ګیدړ سره یو شان دی، تر څو چې په ځنګل کې دی په ښکار وتلی نه دی. مجنونه د لیلا زلف بدر نشي په لاس، تر څو چې ورپسې دی بهروبر کتلی نه دی. ستا لافې دروغجنې دی په فن د عاشقۍ کې، چې سر دی په تیشه لکه فرهاد وهلی نه دی. کم کام ته چې خپل مال و سر خواږه وي له عزته، هغه په منارو د ترقۍ ختلی نه دی. کم باغ چې نهال شوی د محنت په خولو نه وي، په سوري د آرام ترې چا ثمر خوړلی نه دی. یو علم بل هنر دی چې وطن پرې پورته کیږي، بے علم بے هنره چا لایق بللی نه دی. د علم ترقۍ کیږي همیش په خپله ژبه، ماسوق په پردی ژبه بهرمن لیدلی نه دی. خدمت د خپلې ژبې لوی خدمت د ملک او کام دی، دښمن د خپلې ژبې زمانې پاللی نه دی. نشان د پښتنو به نشي پورته په دنیا کې، تر څو چې د پښتو ژبې معراج لیدلی نه دی.